بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن و محترم اوریدونکو، ستاسو د دعاګانو محتاج محمد داود عابد حاضر یم. نحمده ونصلي ونسلم علی رسوله الکریم. اما بعد، محترمو، 13 ورځ په پروګرام کې می تاسو سره د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په عظمت او داغي په فضیلت باندې خبرې ترې کړې وي، او بیا هغې پسې وروسته مې دغه خبرې هم تاسو سره ذکر کړی چې په صحابو کې د ټولو نه لوی فضیلت والا صحابي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دی. بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د ټولو نه غوره صحابه هغه صحابه دي چاته چې په دغه دنیا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت زیری ورکړی. نبی علیہ السلام هغه حدیث میں هم تاسو ته وړاندې خلیو په کوم کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خوش نصیبو صحابه نمونه غشتیو، کوم خوش نصیب صحابه ته چې رب العالمین په دنیا کې د کامیابی او دغه شان د جنت زیری او بشارت ورکړی. هغه صحابه چاته چې په دنیا کې د بشارت د خوشحالی او د جنت زیری ورکړی شوی، هغې ته عشره مبشره ویلی شي، یعنی هغه لس صحابه چاته چې په دنیا کې د جنت زیری ورکړی شوی. په هغې کې د ټولو ناول صحابي چې و هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ژوند مې تاسو سره تیرو یو دو پروګرامونو کې خبرې اترې وکړې، او په لومړي پروګرام کې مې دا خبره تاسو ته کړې وه چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لوی ژوند دی، نو په هغې باندې به تاسو سره تفصیلي خبرې اترې کوم. وړاندې پروګرام کې په آخره کې مې تاسو سره د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په علم او په فضل باندې خبرې اترې کړې وې چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په صحابو کې د ټولو نه لوی عالم او دغه شان د ټولو نه لوی هوښیار انسانو. محترمو، د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ژوند په نورو اړخونو که مونږ راشو، د هغې د دنیا ژوند د نورو صحابو سره ډېر ښکلې طریقې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناستې هغه برکت و چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اخلاق هم رب العالمین ډېر زیات ښکلې ګرځولي. د معاشرت په بنیاد باندې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلکو سره ناسته پاسته هغې سره تعلق ساتل دا ډېر ښکلې طریقې سره، یعنې هغې په یو ډېر ښکلې حسن معاشرت سره هغې په دغه معاشره کې ژوند تیر کړی دی. چېرته هغې تکبر نه دی کړی، چېرته هغې لویي نه ده کړې، چېرته هغې دا نه دي ګڼلې چې ګینې زه خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته د دغه مسلمانانو خلیفه یم. ډېر سادګۍ، عاجزۍ او انکسارۍ سره به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ژوند تېروي. هېچا ته به چېرته دا نه محسوسېده چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا د مسلمانانو خلیفه دی. حضرت سیدنا عطا ابن صائب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کله صحابو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره بیعت وکړ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروستو نورو صحابو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خپل ځان دپاره د را روان وخت خلیفه وګرځو. نو په دویمه ورځ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو دوه څادرې اغوښتې وې او بازار طرف ته روان و. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مخې له ورغی، ورته وی ابوبکر صدیق چرته روانې؟ حضرت ابوبکر صدیق ورته ارشاد فرمایه، عمره روانې ما بازار ته ځم او دا دوه څادرې مې اغوښتي دي او دا خرڅوم. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي چې ای ابوبکر، ګورې ستا به اوس دا خبرې نه چلیږي چې اوس به زه څادرې اخلم او بازار ته به ځم او دا به خرڅوم. ته که دغه بازار ته ځې او دا خرڅول شروع کړي، د مسلمانانو بیعت چې تا سره شوي، دغه د حکومت چې کوم د حکمرانۍ امور دي، د خلافت امور دي، دغه به څوک کوي؟ د دغې به څوک خیال ساتي؟ دا بادشاهت او حکمرانی به څوک کوي؟ ګورې ته اوس د مسلمانانو بادشاهی، دا خبرې به اوس تا نه چلیږي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو ډېر ښکلی جواب ورکړ. محترمو، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته جواب کې فرمایي، ای عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، که زه په دغه امورو کې لګیا شم نو بیا به زما
اهل عیال خوراک د کم ځای نه کوي. ما پسې خو یو ډېر لوی کور تړلی دی، زه خو د یو کور ذمه دار یم، نو د هغې دپاره ګټه وټه خو به کوم، دا څادرې به خرڅوم نو هغې له به راوړم، هغې به خوري. دا خو که زه دا هم نه خرڅوم او زه هغه امور پوره کوم د حکمرانۍ، نو دا خو به ډېره ګرانه شي، زما د اهل عیال به د کم ځای نه بیا خوراک کوي. محترم یو ډېر لوی سبق دی. د صحابو ژوند څومره ښکلی ژوند و، زموږ دپاره په دې کې څومره ښکلې نمونه ده، دومره د سادګۍ ژوند او دومره د امانت او د دیانت ژوند چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا نه وي چې زه بادشاه شوم نو زه زما د کور د خلکو دپاره خو به اوس ډېر ښه خوراکونه راځي، ولې زما بچي به د باچا بچي، زما بیبي به د باچا بیبي وي، نو دا خو ډېره لویه خبره ده. اوس د هغې دپاره خو به رورن نوکراني خوراکونه څښاکونه به نه. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره دا غم شو چې زه حکمرانی کوم، زه د دغه صحابو مشري کوم، نو زما د کور والا خوراک به د کم طرفه راځي. په هغه بنیاد هغې دغه څادرې واغېستې او بازار طرف ته روان و. اوس که مونږ ته چېرته دغه موقع راغلی وي نو مونږ به بلکل وی چې یاره اوس خو به د حکومت د طرف نه مونږ ته خوراک راځي، زما بچو له به خوراک راځي، بس دا خو زما د حکومت د طرف نه مختلف فنډونه به زما دپاره مقرر شي. ځکه خو هغه خلکو به محترمو د دغه مشرۍ نه ځان ساته چې چا به ورپسې په زور نه وه تړلی، تر هغې پورې به هغې دغه مشري نه اخېسته. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته دغه مشري حواله شوه، مسلمانانو ورسره بیعت وکړه چې ته د را روان وخت زمونږ خلیفه شوې. په څه طریقه باندې دغه وشو دغه درته وروسته ویم، خو دغه یو واقعه د حسن معاشرت مې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه تاسو ته ذکر کړه چې هغه وی که زه د حکمرانۍ دغه امور ترسره کوم او دا څادرې نه خرڅوم او ته ما د دې نه بندی، نو زما اهل عیال به خوراک د کم ځای نه کوي. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل چې ابوبکر صدیق ته دا غم مه کوه، دا کار به مونږ حضرت سیدنا ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ته حواله کو. نو دی دواړه روان شو، دواړه صحابه د حضرت سیدنا ابو عبیده رضی الله تعالی عنه خواته لاړل او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته ارشاد وفرمایي چې ای ابو عبیده، زما او زما د اهل عیال نفقه به ستا ذمهواري وي، دا به د مهاجرینو نه اخلي او دغه شان زما د اهل عیال د خوراک څښاک بندوبست به کې. او دا خبره م یاد لره چې زما د اهل عیال دپاره ګورې معمولي حیثیت والا څیز به راوړې، دا نه چې ته قیمتي څیزونه راوړې او زما اهل عیال، نه، د نور کله په شان د معمولي قیمت والا څیزونه به راوړې او هغه به زما اهل عیال له ورکې. او دا یاد لره چې کله یو جوړ کپړې تا زما بچو له راوړې، زما اهل عیال له دې راوړې، تر څو پورې چې هغه کپړې نه شلېدلې نو نورې کپړې به وله نه راوړې. او چې کله هغه کپړې وشلېدې نو هغه شلېدلې کپړې به هغې تا ته واپس کړي، هغه به مونږ راجمع کړو، نو تا له به راوړو چې کله تا ته شلېدلې کپړې واپس شي ته به بیا نورې نوې کپړې واخلې او زما اهل عیال له به یې راوړې. همدغه شان چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د صحابو د مسلمانانو د غلوې بوج په سر واغشته، نو کم از کم دغه یو حق چې د هغه د اولاد د خوراک څښاک دغه بندوبست ابو عبیده رضی الله تعالی عنه به کو، او دغه کپړې او دغه شان د کم قیمت والا د استعمال څیزونه به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اهل عیال راتلل، سره د دې چې د هغې مشر د کور ذمہ دار حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا دغه علاقې د دغه مسلمانانو د زرګو مسلمانانو بادشاه او خلیفه دی. حضرت سیدنا ابوبکر ابن حفص رضی الله تعالی عنه دا یو بل صحابي دی. دی وی کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفات کېده نو حضرت عائشہ صدیقه رضی الله تعالی عنها ته ارشاد فرمایي چې عائشہ، د مسلمانانو اسمال ګورې ما سره نه دی پاتې، ما دومره وخت د مسلمانانو بادشاهت او خلیفتوب وکړو، د مسلمانانو اسمال ما سره نه دی پاتې، ما که په حیثیت د دې چې زه خلیفه ما یو جوړ کپړې دي هغه مې د خلیفتوب په وخت کې اغشتې دي نو هغه را سره دي، او دغه شان د دې نه علاوه یو حبشي غلام دی، دا د حکومت په وخت کې چې نورو صحابو ته ملاوېده ما ته ملو شوي، او دغه یو اوښ دی او دغه یو څادر دی، د دې نه علاوه ما سره د مسلمانانو اسم نشته دی
چې د هغې په بنا باندې زه تا ته وویم چې زما مالونه راواله او هغه تقسیم کا. البته یو خبره درته کوم، چونکې زه بادشاه وم او دغه څیزونه ما ته په حیثیت د بادشاه میلو شوي، زه خلیفه وم، دغه څیزونه ما ته په حیثیت د خلیفه میلو شوي، نو دا یو وصیت درته کوم عایشې چې کله زه وفات شم نو دغه سامان چې مې درته کم یاد که زما د غاړې کپړې، دغه یو حبشي غلام او دغه یو اوغه او دغه یو صادر دا به راوالې او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته به یوسې. حضرت سیدنا حسن ابن علی رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د وفات په وخت کې حضرت سیده عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایل چې ما ته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمایل چې عایشې زما د مرګ نه وروسته دغه اوښه د کمې پی چې به مونږ څکل او دغه لوی پیالې په کمې کې چې به مونږ خوراک کو او دغه صادر چې کم ما استعمالو دا به راوالې او دا به حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له اولیږي، ځکه چې دا څیزونه ما ته په حیثیت د خلیفه د بیت المال نه میلو شوي. نو اوس چونکې زمانه وروسته به حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خلیفه کیږي نو دا څیزونه به تا هغه ته حواله کړي. نو وایي کله چې هغه وفات شو هغه څیزونه ما راواغشتل، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له مې ولیږل. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته چې کله دغه څیزونه ورسېدل نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایل الله دې په حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه باندې رحم وکړي چې هغه زمونږ په وجه څومره تکلیفونه اوچت کړي دي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته چې به د مسلمانانو څومره مال راټولېده نو هغه به په بیت المال کې نه اچو، بلکې هغه به په هماغه وخت کې په صحابو کې تقسیمو. چرته د مسلمانانو مال جمع کړي نه دی، بلکې څومره چې راغلی دی هغه په فقیرانو، مسکینانو، غریبانانو کې تقسیم کړي دی. کله کله به چې پیسې ورسره رالې نو اوښان به یې واغشتل، اسونه به یې واغشتل، وسله به یې واغشته او هغه به فی سبیل الله د الله په لار کې وقف کړه. کله کله به یې کپړې واغشتې او هغه به غریبانانو له لیږلې او هغه دا به نه وه چې څومره هغه سره ناس غریبانان دی هغې له به یې ورکولې، نه هغه صحابه غریبانان چا چې په ځنګلو کې ژوند تېرو، هغه صحابه غریبانان چا چې په غرونو او په غارونو کې ژوند تېرو نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به هغه مالونه واغشتل، هغه کپړې به یې واغشتې او هغه به په دغه صحابو رضوان الله علیهم اجمعین کې تقسیمولې. تر دې چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفات شو نو څه صحابه رالل او بیت المال یې وکته چې د بیت المال کې څه شته که نشته. په دغه وجه د بیت المال چې و مکمل خالی و، خالی ځکه چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه څه جمع کړي نو وخت په وخت چې به څه راتلل بس هغه به مسلمانانو کې تقسیمول، که زکات به راته به هم تقسیمو، که صدقات به راتلل به هم تقسیمو، که مال غنیمت به راته نو هغه به هم تقسیمو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلیفه او د محلي زنانه به راتلي هغې به خپلې ګډې چیلې راوستې، هغه به له حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لوشلې، هغه زنانو له به چل نه ورته، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به هغه ګډې چیلې لشلې و هغې له به هغه پی ورکول. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ډېر ښکلې د عاجزۍ وخت تېر کړی. دا به یې نه ګڼله چې ګینې زه خلیفه یم، رابغې په محفل کې به صحابه ناستو نو هغې سره به ناستو، که په بل محفل کې به نور صحابه ناستو هغې سره به ناستو، په داسې طریقه باندې به ناستو چې چاته به دا پته نه لګېده چې دا د مسلمانانو خلیفه دی، چاته به دا پته نه لګېده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر خوښ بنده دی، چاته دا پته نه لګېده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم همرازو، دا چاته پته نه لګي چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم غمراز و، بلکې داسې عاجزۍ سره هغې ناسته کړې ده چې د صحابو ته هم دا نه ده محسوسه کړې چې ګینې صحابو زه ستاسو مشر یم. محترمو، د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ژوند نور حالات هم تاسو سره مخې ته راوړم، خو دغه حالاتو کې انسان زړه ودردېږي چې دغه صحابو د یو بل سره څومره ښکلې طریقې سره ژوند تېر کړی دی. دغه صحابو زمونږ او ستاسو دپاره څومره ښکلې طریقې پرېښوستې دي، دغه صحابو د ژوند د تېرولو څومره ښکلې لارې ښودلې دي مونږ او تاسو ته. دغه صحابو د دنیا د ژوند نه ځان ساتل، د دنیا د محبت نه ځان ساتل او د رب العالمین په احکاماتو باندې ښکلې طریقې سره ژوند تېرول، څه ښکلې طریقې سره هغې دا کار کړی دی. او زمونږ او ستاسو
بعضې خلکه په وړه وړه خبره د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین نومونه په سپک الفاظو باندې اخلي. دا ډیر بدقسمته خلک دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې د ټولو نه زیات بهترین خلک چې دي هغه صحابه دي. د یو تابعی، د یو تبع تابعی، د یو عام انسان ټول نیک اعمال چې راجمع کې په صحابو کې د یو وړی درجی صحابي د لږ وخت عمل تم نه رسی. ځکه صحابه الله پاک ته ډیر زیات نږدې خلک وو. په مخ د ځمکه هر یو پیغمبر رب العالمین ته ډیر زیات نږدې دی، او بیا د پیغمبر نه وروستو د هغه پیغمبر صحابه چې دي نو هغه الله پاک ته ډیر زیات نږدې دي، د هغې مرتبې ډیرې زیاتې اوچتې دي. او بیا په صحابو کې په تیره د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ژوند، بیا ورپسې یو قدم سړی ښکته راشي د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ژوند. کوشش به کوم د دغه ټولو صحابو ژوند حالات به تاسو ته بیانوم، صرف په دغه نیت باندې چې په دې کې زموږ او ستاسو دپاره د ژوند تیرول یو ډېر لوی سبق دی چې دغه صحابو ژوند ته وګورو چې هغې د دنیا هیڅ یو مال طرف ته توجه نه ده ورکړې. هر وخت هغې آخرت له ترجیح ورکړې ده په دنیا باندې. هر وخت هغې د دنیا عزت پرېښې ده او د آخرت عزت یې اغشتې ده. هر وخت هغې د دنیا خوشحالي پرېښې ده او د رب العالمین خوشحالي اغشتې ده. په دغه کې زموږ او ستاسو دپاره ډېر لوی سبق دی. ځکه مې دغه یو هڅه کړې ده، کوشش مې کړی دی چې د دغه صحابو ژوند کیدو مخې ته د صحابو ژوند بیانول دا د خیر نه خالی نی. ځکه چې موږ د صحابو ژوند وورو بیان کو نو کوشش به وکړو چې په هغې باندې مونږ ژوند تیر کو. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ژوند ډېر ښکلې واقعات به انشاءالله زه تاسو ته په دغه پروګرامونو کې ایږدم. هغې ښکلې طریقې سره څنګه دغه خپل خلافت تیر کړی، بادشاهت یې تیر کړی دی. د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه غوندې یو لوی صحابي سره دغه شان د حضرت عثمان، حضرت علی المرتضی، دغه لوی کبار صحابو سره هغې څومره ښکلې طریقې سره ژوند تیر کړی دی. یا د دغه کشرانو صحابو سره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه څومره ښکلې ژوند تیر کړی دی. په دې ټول کې زموږ او ستاسو لپاره ډېر لوی سبق دی. محترمو، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه د سترګو په ټولو نه وروسته هغې ته ډېر زیات مشکلات رالل. هغې ډېر په مشکله کې ژوند تیر که. هغه مشکل حالات هغې څومره ښکلې طریقې سره چلولی دي او هغه صحابه څومره ښکلې طریقې سره بیا متفق کړي دي. هغه وخت کې د دین هغې څومره لویه یو قسم خدمت یې کړی، دومره لوی همت الله پاک ورکړی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم لومبی خلیفه و. د نبی علیه السلام د وفات نه وروستو ډېر مشکل حالات حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته مخې ته راغلي، خو بیا هم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دغه مشکلو حالاتو ډېر ښکلې طریقې سره مقابله وکړه او د مسلمانانو اتفاق او اتحاد یې په داسې طریقه باندې راوسته چې دا د راروانو ټولو خلکو دپاره یو ښکلی سبق پاتې شو. کله چې صحابو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات هغه اعلان واورېده نو ډېر خلک په مسجد نبوي کې راجمع شو، او تقریبا مسجد نبوي کې چې څومره خلک راجمع شوي نو دا ټول مهاجرینو. ځکه مهاجرین دغلته د مسجد نبوي سره خوا کې محله و، هغې کې زیات به مهاجرین اوسېدل. انصار چې دلته به ډېر لږ اوسېدل. البته یو بل طرف ته د بازار سره خوا کې سقیف بني ساعده دا یو ځای په دغه ځای کې د مسلمانانو اجتماع وشو او په هغې کې اکثر بیا انصارو، ځکه دغلته خوا کې انصار ډېر زیات اوسېدل. مهاجرین هم پکې یو کس نیمو خو اکثر هغلته انصارو. نو مهاجرین دلته د مسجد نبوي سره خوا کې به اوسېدل او دغه کم صحابه چې دي انصار هغې د مسجد نبوي نه لږ لرې سقیف بني ساعده سره به اوسېدل. نو کله چې د نبی علیه السلام د وفات خبر صحابه واورېده نو مهاجرین ټول په مسجد نبوي کې راجمع شو او انصار چې کوم دي نو دغه د بازار سره خوا کې متصل یو ځای سقیف بني ساعده دا یو داسې ځای چې په دې کې به صحابه راجمع کېدل او دې کې مشوره کوله. دا د صحابو د مشورې ځای. مهاجرین چې په مسجد نبوي کې راجمع شو نو هغلته هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جدایۍ په خفګان کې ډېر زیات مشکل تیر کړل، ډېر خفګان یې تیر کړ. او کوم انصار چې نو هغې سره دا یو فکر شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ نه لاړو
نو دغه د دنیا امور سنبالول خو ډیر زیات ګران شو. اوس دغه د دنیا کم خلافت بادشاہت دا تیرول دا خو ډیر زیات ګران شي. مونږ خو نبی علیہ السلام په ډیر امورو کې یتیمانان پریخستو، خو بیا دغه بادشاہت اوس د نبی علیہ السلام نه وروسته به د دې بادشاہت څه کیږي. نو د مدینه منورې چې کوم انصارو نو هغې هغلته سقیفه بني ساعده کې راجمع شو. په دې خبره سوچ شروع که چې اوس د نبی علیہ السلام نه وروسته به زمونږ دغه خلافت او بادشاهي چاله مونږ ورکو چې ښکلې طریقې سره هغه تېره کړي. دلته په مسجد نبوي کې مهاجرین چې راجمع شو نو دلته خو چون کې نبی علیہ السلام ناغي ډیر زیات په جذباتو کې، په خفګان کې، په جړا کې بالکل هغې ته دا مقمله ونه شوه چې د خلافت په مسله باندې هغې غور او فکر وکړي. بیا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه جذبات چې هغې اعلان وکړه چې که چا ووي چې نبی علیہ السلام د دنیا نه تشریف وړی دی نو زه به ترې سر قلم کم. دغه مشکل حالاتو کې هغې دغه سوچ ته برابر نشو چې ګینې هغې په مسله د خلافت باندې غور وکړي. البته حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې دا اعلان واورېده ناغي چې عرض کړي ډیر زر زر هغې ځان راورسو مسجد نبوي خواته رالل. مسجد نبوي کې وکتل نو دغه د نبی علیہ السلام عاشقان په ډیر سخت اضطراب کې او په ډیر سخت حالاتو کې او په خفګان کې هغې بیا موندل. چې وی کتل نو ډیر زیات حیران شو چې یاره یو مجمع دلته د نبی علیہ السلام په غم کې، د نبی علیہ السلام د جدایۍ په غم کې په مسجد نبوي کې ډیر په سختو حالاتو کې ده، او بله مجمع چې ده ناغي په سقیفه بني ساعده کې راجمع شوي دي، هغې په یو اهمه مسله باندې غور او فکر کوي. دا خلک خو عاشقان دي د نبی علیہ السلام په جدایۍ باندې خفه دي، او هغه خلک چې دي نو هغې په یو اهمه مسله باندې لګیا دي، سوچ او فکر کوي. هغې سره دا غم دی چې یاره اوس به د نبی علیہ السلام نه وروسته کم صحابي چې دی هغه به خلیفه کیږي او مشري به کوي. نو هغې هلته کومه مشوره چې راتله نو هغه په دې باندې راتله چې هغې حضرت سیدنا سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه مشر مقرر کی، خلیفه مقرر کی. په دې باندې خبرې اترې روانې وې، خو بیا هغه هم چون کې د یو قبیلې سردارو یو مشرو کله چې د دغې خبر دلته مسجد نبوي ته راغی، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خبر شو، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خبر شو چې هغه خلک خو هلته لګیا دي، د یو صحابي په مشرۍ کې، د یو انصاري صحابي په مشرۍ په خلافت باندې هغې لګیا دي، متفق کیږي چې د نبی علیہ السلام نه وروسته به دا صحابي خلیفه وي د نبی علیہ السلام نه وروسته. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دغه چونکې د مسلمانانو په منځ کې داسې ورکوټ شان اختلاف پیدا کېده چې دلته صحابه د نبی علیہ السلام په جدایۍ خفه کېږي، جاړي، او هغلته هغه صحابه د نبی علیہ السلام خلیفه مقرر کوي، نو هغې ځان له چې مقرر کوي نو دا خو به د هغې ځان نه شي، بیا دلته دا صحابه به ورسره یو ځای نه شي. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د یو ډېر لوی زړه واله انسان و، ډېر زیات هوښیار و. حضرت عمر فاروق او حضرت ابو عبیده رضی الله تعالی عنه یې دواړه ځان سره کړل او لاړل سقیفه بني ساعده ته ورسېدل. هلته چې لاړل نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ودرېد او مختصر شان تقریر ارشاد وفرمایه. ورته ارشاد وفرمایه چې لومبۍ خبره خو دا ده چې امیران چې کوم مقرر کیږي دا به د مهاجرینو نه مقرر کیږي، خلیفه چې مقرر کیږي دا به د مهاجرینو نه مقرر کیږي، او انصار چې دي نو دا به د هغه سره وزیران وي. نو خلیفه به مهاجر وي او وزرا چې دي ورسره نو هغه به د انصارو وي. به دا حدیث ارشاد وفرمایه چې الائمة من قریش، امام چې وي هغه به د قریشو د قبیلې نه وي. کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د اعلان ارشاد وفرمایه، ټوله مجمع چې ده نو په هغې باندې یو سکون او خاموشي راله، ټول خاموشه پاتې شو، او د مهاجرینو او د انصارو په خپل منځ کې دغه کم ورکوټ اختلاف چې د خلافت متعلقو هغه مکمل ختم شو. او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا اعلان وفرمایه چې صحابو، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنهم تشریف فرما دے، حضرت سیدنا ابو عبیده رضی الله تعالی عنهم تشریف فرما دے. په دې دواړو کې چې ستاسو کم یو خوښ وي ناغه د خپل ځان د پاره خلیفه وګرځوئ. حضرت سیدنا ابو عبیده رضی الله تعالی عنه، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته جواب ارشاد فرمایي چې نه، په مهاجرینو کې د ټولو نه افضل
حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی، ولی ځکه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غار ملګری دی. حضرت ابوبکر صدیق هغه سړی دی چې د نبی علیہ السلام نه وروسته دغه مسلمانانو امامت کړی دی. چاله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخروی امورو کې خپل امام ګرځولې دی د خپل ځان نه وروسته. کم سړی چې په مانځه کې او د مانځه په امورو کې د ټولو نه افضل وي او امام وي، نو هغه سړی چې دی نو هغه زمونږ د پاره به د دنیا په عام امورو کې خلیفه او امام وي. لہذا حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې تر کومې پورې وي نو بل یو انسان سوچم نشي کولی چې هغه به خلیفه وګرځولی شي. حضرت عمر فاروق او حضرت ابو عبیده رضی الله تعالی عنہ دا ارشاد فرمایو، او بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ پاسې د ټولو ناولی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت وکړو چې زه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره د خلافت بیعت کوم چې زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته خلیفه چې دی هغه به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وي. د هغې نه وروستو حضرت سیدنا ابو عبیده رضی الله تعالی عنہ پاسېده. بیا د هغې پسې حضرت سیدنا بشر ابن سعد انصاری چې کوم د انصارو د قبیلې نه هغه پاسېده، هغې بیعت وکړو. او د هغې نه وروستو صحابه د څلورو واړو طرفونه ښه په تیزۍ کې رالل او ټولو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره بیعت وکړه چې یاره زمون خلیفه در روان وخت د پاره به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بغیر د اختلاف نه متفقه طور صحابو ټولو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بیعت وکړه. په انصارو کې صرف حضرت سیدنا سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنہ او په مهاجرینو کې هغه خلک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تجهیز او تکفین کو پاغي کې مصروف د دغه خلکو نه علاوه په ثقیفه بنو ساعده کې چې څومره خلکو نو هغې ټولو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بیعت وکړه چې در روان وخت زمونږ خلیفه. بیا څه شیبه پس حضرت سیدنا سعد رضی الله تعالی عنہ هم په همدغه ورځ باندې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بیعت وکړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ، حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ په مهاجرینو کې تقریبا 40 ورځو پورې صرف په دې شکایت باندې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بیعت نه کو چې یاره کله په ثقیفه بنو ساعده کې بیعت کېده نو مونږ ولې چا خبر نه کړو، مونږ سره ولې مشوره ونه کړې شوه. نو بیا حضرت سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ یو ورځ دغه شکایت حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وکړ. راغی ورته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل چې یاره مونږه غزه کې نو ولی مونږ ته جواب نه کړی شو چې مونږ هم په دغه مشوره کې تاسو سره شریک شوي وي. هغه زه انکار نه کومه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته په صحابو کې ای ابوبکر ته د ټولو نه زیات لوی درجې والا صحابي، ستا د خلافت نه زه انکاري نه یم چې ته خلیفه نه په کار، بلکې زه د هغې تایید کوم. خو صرف دا یو شکایت مې دی چې مونږ خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نږدې رشته داران یو، تا په ثقیفه بنو ساعده کې د خلکو سره مشوره کوله، بیعت د خلکو ناغشتنو په دغه مشوره کې دی مونږ ځان سره ولې شریک نه کړو؟ که چېرې مونږ د دغلته راغوښتې وین د ټولو ناول به ستا بیعت مونږ کړی. حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ارشاد وفرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رشتہ دارانو سره سلوک کول زه د خپلو رشتہ دارانو نه زیات اهم ګڼم د خپل ځان دپاره. د رسول الله صلی الله علیه وسلم رشتہ داران ما ته د خپلو رشتہ دارانو نه زیات محبوب دي. پاتې خبره د ثقیفه شوه. په ثقیفه کې چې کله ما بیعت اغشتنو هلته زما تګ د بیعت اغشتو په غرض باندې نو شوي چې ګینې ته لاړ شم او خلکو نه بیعت والم، بلکې د مهاجرینو او انصارو په منځ کې چې کومه وقتی طور اختلاف راغلی نو ما هغه نزاع او هغه اختلاف را پکول غوښتل، ختمول مې غوښتل. هغه ما ته ډېر زیات ضروري ښکاري. زه په دغه نیت باندې لاړم چې یاره دغه صحابه په خپل منځ کې چرته جنګ ونه کړي، دا صحابه په خپل منځ کې چرته اختلاف زیات نشي. او ما خو هغه خلکو ته دا درخواست نه دی کړی چې تاسو ما سره بیعت وکړئ، بلکې زه چې کله لاړم او دغه خلکو په منځ کې ما اختلاف ختم کړ، دغه ځای حاضرینو ټولو بل اتفاق زما لاس ونیو او ما سره بیعت وکړ.
اوس که ما دغه وخت کې دا بیعت ملتوي کړی وی نو دا اندېشه او خطره وه چې یاره د دې صحابو په منځ کې را روان وخت کې ډېر زیات اختلاف پیدا کیدی شي. دغه احتمال و نو په دې وجه ما بیا دا خبره وروسته نه کړه. ما وی چې زه بس ټیک ته صحابه متفق کیږي. البته تاسو په تجهیز او تکفین د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې مصروف نو د هغې وجه باندې ما تاسو رو نه غوښتلی شوې. په ما تعدي وه چې اوس د صحابو په منځ کې اختلاف پیدا نه شي نو ما تاسو رو نه غوښتلی شوې ځکه تاسو هغه ځای کې پاتې شوې. زه هلته خو په دې نیت نه ومتلی چې زما سره د خلکه بیعت وکړي او ما د خلیفه مقرر کړي. حضرت سیدنا علی رضی الله تعالی عنه چې کله دا خبرې واورېد نو فوراً خپل شکایت واپس واغشتو او په ورپسې ورځ په مسجد نبوي کې مجمع راجمع کړه او دغه ټولې مجمع د وړاندې د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره بیعت وکړ. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره چې په کوم ورځ بیعت وشو د هغه بیعت په سبا باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله صحابه ټول د نبی علیہ السلام د تجهیز او د تکفین نه فارغ شو نو مسجد نبوي کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ټول صحابه را جمع کړل او په منبر باندې تشریف فرما شو او د ټولو خلکو نه یو عام بیعت واغشته ځکه دغه وخت پورې ټول صحابه دغه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خلافت باندې راضي شوي ټول اتفاق و ځکه کوم صحابه چې پاتې وو د څه مجبورو د وجې نه هغې ټولو بیعت وکړو نو یو ځل بیا مسجد نبوي کې په منبر باندې تشریف فرما شو او د ټولو صحابو نه یو ځل بیا بیعت واغشته. بیعت یې واغشته او د هغې نه وروسته ودرېد او یو خطبه ارشاد فرمایل. اول یې د رب العالمین ثنا صفت بیان کړل، بیا په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ولوستل او بیا خلک مخاطب کړل او ارشاد یې ورته وفرمایل چې زه ستاسو سردار جوړ کړی شویم، حالانکې زه په تاسو کې غوره انسان نیم، مانه غوره خلک په تاسو کې شته دي. خدا یو خبره اورې که چېرته زه نیک کار کوم نو دا ستاسو ډیوټي جوړیږي چې تاسو به په هغه نیک کار کې زما ملګرتیا کوئ، او که چېرته زه غلط کار کوم په غلطه لار باندې روان یم نو دا ستاسو ډیوټي ده چې تاسو ما ته لاره سیده کوئ. ستاسو هر یو کار به زما سره امانتي. تاسو کې چې کوم کمزوري خلک دي هغه زما د وړاندې ډېر قوي دي تر کومې پورې چې ما هغې له خپل حق نی ورکړی. په تاسو کې چې کوم قوي خلک دي هغه زما د وړاندې د ټولو نه کمزوري خلک دي تر څو چې ما د هغې نه د نورو خلکو حق نی اغشتي. او ای خلکو اے صحابو جهاد مه پرېږدئ. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل اے صحابو جهاد مه پرېږدئ، ولې کوم قوم چې جهاد پرېښی دی نو هغه قوم ذلیله شوی دی. تر کومې پورې چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان برداری کوم نو تاسو هم زما اطاعت کوئ، او تر کومې پورې که ما بیا چېرته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نافرمانی شروع کړه نو تاسو زما ملګرتیا مه کوئ، په تاسو باندې زما ملګرتیا لازمه نه ده. په دغه ورځ 33,000 صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت کړو. 33,000 صحابه بیعت عامه په یو ورځ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره بالاتفاق بیعت کړي او هغه د خپل ځان د لپاره خلیفہ جوړ کړي. کم اختلاف چې په بیعت سقیفه کې لګ لګ پاتې شوی او د مدینې منورې د مهاجرینو د انصارو په منځ کې هغه اختلاف د هغې نوم او نشان ختم شو او په 100 منټه کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دغه ښه کردار د وجې نه د دغه صحابو په منځ کې هغه لږ اختلاف هغه په اتفاق باندې بدل شو. او دا د دې دلیل دی چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ډېر لوی سړی دی او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د فضیلت د پاره د هم کافی ده چې په دغه ورځ باندې 33,000 صحابو د خپل زړه نه په خوشحالۍ باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت وکړ او دغه د تاریخ ړومبی خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ومنلی شو او پاغي باندې د ټولو صحابه اجماع شو، کوم چې دغه اسلامی تاریخ د ټولو نه لوی اجماع ده چې د 33,000 صحابه اجماع د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خلافت باندې شوی و. نو دومره لوی سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته په دغه 10 مبشره کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خلافت نه وروسته نور چې کوم مشکلات هغه څه طریقې سره سنبال کړي. ډیرو خلکو د زکات نه
انحراف کړو، زکات نه انکار کړو، هغې سره په څه طریقه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه معاملات حل کړل. یا دغه شان نور د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې چې کوم د ارتداد فتنې مخې ته راغلې وې، د هغې نه علاوه څومره داسې حالاتو چې په هغې باندې خبرې اترې وکړې شي او موږ ته د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حالات مخې ته واضحه شي. په دې به خبرې اترې کوو تاسو سره انشاءالله العزیز په یو بل پروګرام کې، چونکې د دې پروګرام وخت پای ته رسي. په دغه دعا چې الله مو خوشحاله، کامیاب او کامران لره خپل رور ستاسو دعاګانو محتاج محمد داود عابد لور کی اجازت چې هر ځای کې خوشحاله، کامیاب او کامران اوسئ. د لوی الله په امان.